السلام علیکم ویلکم ٹو زما کلی کوٹلی کلان کی زلبے تو سر کلی بودی مقامنے موجا شبیر دی وکور کی لوڑیو ی ودا تے اور اکیج دو ملگری ٹول لغلی دا تا پون نہ مڑ پون نہ ولگو نہیں دو شادی مبارک دو گول نہ مون نہ لاگی ٹول وغیرہ او بس سبو بو یفتیرز دے خیر اسا نن بس ودا تے اورے دے سبو یفتی پرس بو سالور بجی بونی نکریزی جان جو دیگا ہاں نکریزی جان بو بل سبو بو کون پرس بو نہیں انشاءاللہ خیر اسا 9 بجے بونی بو دولیوی اول بونی کو وی بو دولیوی انشاءاللہ خیر اسا او وقت مال روش خپل ٹیم پ ٹائم کی پابندی کرے او ٹھلو موسو پرونو تا الکو وقت مال روش ہاں 9 بجے نا تو 7 بجے رغلی وی جی مولا شبیر دا کون لگا ویڈیو او ٹھلو تا ملگرو دے مشترپ نا بس دا سلام دے او بے خبر دے چی وقت مال رورا سے انشاءاللہ اتوار پرس بنے بو 9 بجے بنے بو نیکووی ورسرا بو دولیوی ٹھلو موسو پر دے مشترپ نا بس دا سلام دے او تو سٹاپ بجے لشو نیکو ریجو نور دری روسی خدا خود سیدھا چلا کر اپنا تو ڈیل موبریشن ہے وہ دا ہے ڈرنس بر ڈیل ہاں جی چلا موبریشن ہے بلا خبر دکو وہ موٹر وچ گوم موسا غبال ہو شو بلا خبر وا ٹھہرا بلو اس نی چلو چلو مو تو ڈیل میں کر اے ڈیل میں گدی بلا برو برو تین کوچ والا لے کوچ والا بخیر ماما سنگی السلام علیکم ماما سنگی صحیح جرمن نہ رولو ختم حلله شپه د دې سپټل کول غوښوي له مو یا چرته کړو دا هغه ته نمک چاته پر سلامونه ولاړې شو کومه کم شي کله راکله دا ساره دا ته پته نشته نه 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 پته لګاو دا چې ګاره شي دی یو څه نه تا دې ما ها کوم څه چې پروتيبي کنا به دا وخت به خرابې جوړې دا خرابې شي دا یو یو په دې کې راځي په چکه تکڑے تو خوڑا ہوتا ہے دو خوڑا نا تو کو تے تو سے تیرا پوری ہوتا ہے نا شی پوری ہوتا ہے نا شی اس طرح پوری ہوتا ہے ہاں چلو من کرو تو ڈیڈر دا وصل منا جی کم من گری جوائنڈ وین نثار خان خٹک فرام دبئی نثار دا پک نو سے لائے پوری دا وصل دا وصل پرویز دارا گلے دا سفر تو دا وصل ہاں ضرور دا پوری اس پتہ نہ کورا کلو کہ خیر انشاءاللہ والله میں جی اول شربت اٹھے اب تا والا چے گلوس سے اور شربت ماما تبریدا ماما ماما تبریدا بس تا سیر گورا را گورا بس دی مسافر دا بگی دا وصل ابو بس لب دی گوری دا دی شبیر ودد انا کو کی دا گز تل خوشی رولی امین دی پ خوشالی وسرای سنگ پیمون خوشالی ویل سی دوم دی اولاد غنی کی دی می علی کونو ملگرے بالکل علی یقین دا دنیا فستا کی مضبوط
ده شبیر ته خوشالي ډېر ډېر اوږي سره موږ نور ولکم بالکل ډېر خوشې مو کارا ولکم کې هر ارمان د شبیر د ټول پملې ټول پملې ته زموږ ورکی کوم او بیا خوښ تر کې چې کوم مسافرونه مې خاينې مې اخپلونه ټول یو ته زړه دې سلامونه کوم ولر ټول خوشاله دي کار ملکی دي او دوام ورنه ټول ته وزي او دا څه خوشې مو کارا په کار وخت وروړي او بده شهید ته مزيري ولګه ولا ولر خوشاله دي ټول ډېر مهرباني ماما ډېر مې بس تا کو ته ته نو اس نه ویل ته ودر بس سره اله فون لګیا دي ها بس دا ګورونه لګیا دي دي خیر اس راو د منګری ټول راغلی دي او د میر نو د بارون نه د بچکی دوه په راځي کوم د میو دو رامو له تر په لینو مو له ګو ویلې چې موسم ګارد ورډ ده دو هفته خو تقریبا د درې سالو ریزي متواتر برونونه شو او خورونه پکې وتی بس مخکې دي چې کوم ده الله په خیر ویش کی ملک نیاز بہادر یاسر جان میکل ڈیک ظفر حسین پی پٹھان خٹک بلال ملنگ خان نسیم علی جان محمد ابرار عرفان رشید علی زمان دا از واچنگ فرام ناروے ریتم اسپیشل دوا سلام محمد زائر یوسف علی خان نثار خان خٹک حیات حسین خان علی ظاہر الدین افراسیاب محمود امیز زیب ظاہر الدین امداد حسین اقبال حسین نیمی خان رحیم خان افضل محمد ارشد زمان ریحان علی بلال ملنگ سلیم محمد دچراڈ غرونا میر حیدر خان آصف لاجبر حسین جی سے کریم خان از واچنگ کریم خان کا زلنا معاویہ شاہد حسین عمران خان الطاف احمد جمشید بہادر اختر نواز لونگ شو زفران خان و اسرار فضل محمد علی جان ناصر خان خٹک ابرار حسین پورے تو سلامنا اپنا خان از واچنگ اپنا خان تو سلامنا خدمت تیر ودی نہ خدمت تیر ودی جیسے خدمت جیسے خدمت خدمت نندی مشیرے کا در حکم پگوڑی کی وجہ سے چگائی گئی من کن چڑھے جی کراس گیا رضوان خان عمر مائل خان امجد خان لونگ شو احمد علی سردار بہادر فضل محمد محمد اکبر خان نعمت فاروق خان وسیم سلام کی تجمل فاروق دغه ملګری لایو کوریج ګوري مو یا ګولونه نه تور سار ته ګولونه نه نشتا میراج کا روشا
E dito sarne dei sarne, tra le dura Wa alaykum assalam Aziz Rehman Jaxi Khan congratulations to you and all the family Irfan Rashid Tony Aziz Rehman Rizwan Khan Dala tulu da salamuna Roza na rosko kana bazidi dam ragana ilano ragana de pasar wen se be o Allora, dopo il mondo da busti segni si deve essere Temi Shahnawaz Khan Anwar Khatak is watching Mamun Rashid Ji Saib Zahiruddin Karim Khan Salam everyone, Shahnawaz Khan, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shadi Mubarak, Irfan Rashid, thank you very much brother. King Khan, Islam Nabi Khatak. Rashid, Mubarak, Shadi, Dera Mirabani Ji. Salam to everyone, Ali Jan. Muhammad Ankar is watching. Salamun Ayat, Zafran Khan. Thank you, brother. تجھے بوشی ذات سموت کا کنا خدا تا سموت کا دا او وہ میں بھی صحیح شو دا او ذات صحیح شو کنا ذات سستو رونے او کنو بیا بو بیا بیا یارے رونی جواب بلائے خالق بگوری ناصر ستار دیرہ میرا بونی رو رم ملنگ خان is watching اسلام نبی خٹک is watching کی پٹان خٹک ارشد محمود is watching ٹولو تو سلامونا ہاں عمر خان thank you brother اجازت کا پکی ہوئی چا سموت کو چا سو رونے او کو نو ایک پور نبتا نسا شہر آلی وہ دی اولی دو موہ ایسا نہیں دیئی لی آبا آل دنا کومنٹ ہو کو اٹھولو خبر گلو آگا کی گیجی باتا وادنو خطب او رونے کئی اٹھولو وادنو کی گیجی کہ موہ چا پو ہوتے کی رونے کڑے بھی خو بیادی دل دے کی سوک رونے ہو تاڑو کمام آتا تاوان دے غامن نکو سخو سخو چا بو کولو مو با الاس منی کولو جدا تو سو کم کار کرو گیلو جیسے کہ ماتیز بھی سنگ دو بلا تو شیئے لانا تو موت کا کنا موت کما تی موت کا کنا شیلو ولی دے منا کنا اختیران غری دا ماتر اولا کاتا کنا شیخا نبیا چی دے سر سنگی پتا منش کی نوستے چی بیا دا کسی ونو خوزی ماننا کنی بیا بی موی توس را کوروی بیا بی موی توس را کوروی شیخ کوروی کدر مان نپورتا شیخ کوروی شیخ کوروی او سیدی دا خراب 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 دا
نه که ته مو ته کور ته راغلې که ته مو ته سې شي ته راغلې نه ته سې شي ته راغلې مړه باریکې مشرت څوک ده خبرې کې واچو ولا ځای خبرې نه مني بس دا غوډه اوس مونږ نه په دې ټیم مشریه کشریه پرې دا خبره ولا دا سبا ته نه مونږ نه کټب شو یاره ته به مو یې په دوربین کې نه وینو یو سوري دې چې لا وټو کو الکه شیخو ما دې دې پوره او ما مو دې پوره خدای دې پوره خبره وکړه پاته به خبره وکړه په دوربین کې وویلې نو پاته به ولګي اخو ته به بل څه وچیر پورته لور چې درو وځي مسکن نه کړو څه مې ته وې ها مړه ویر شپتا به وګورو نو ها ورته وې بدر ګوري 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 غلام حسین علی جان یونس خان یونس خان انکل فرام کینیڈا ہارٹ فل کنگریچولیشن حاجی ایت خان سلام کی وعلیکم السلام حاجی عمر کریم سلام ماما تو بازار کی دوسرا میلو شوی نه نه جوری ما کو سی گنه دی ما ویرو نه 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 بس پنی دی پرست می وای مله کا جی می موزو شلو خیر اسا لکا بل دا چی دی جدید گلو اوس پاتا کو نو شو چی ولے گی دو کنه خیر دو و جما د دسی مو خدا و وی شرک دای سی وی یا د سوز نو وته دی وا یا در پاتا نو وا دو بقدا زیرا ون کو مخ پلر اور شو دیبل مدرون اور او تو دیتل بون پر اول نو سمه تای مسلا می روان بالکل بالکل نو دسا سو دیرو سبا غو رو ول غو سبا مو د دان یو رو جو فاد و تره وای وی اسو سرا و چې منو شبیر خپل تو وی لو کنه خو بار دو یچ کې نیم بوت شبیر نتی دا خبره دا اصل خبره دا د ماما چې دوی نه تو خپل لکون ولی دی نو لکه مو خپل بس بدغه واجه زیوتی له کومه ته ونه میږي بس کور دغه روان دی خیر نه نه خیر نه نه عادي چاته تکلیف ویلی ویل کو نه شکر الحمدلله اس کمه نشته نو مو نه کی ونه مګری دی دین له ټول هغه خبر خپل انده دغه رو بس الله دې ټول عزت کی او اره ته نه سمول ویره کړی دی ها ها بس ته ځه سن به او کنه او بس نه ځه حال سن دی لو دا خو خرابي وو وي کنه پیدا شو دو دو پول ګره دا وي د خپل فرانت کې چیرې یلی نه وړه کوم څه دی به مو چې چې څه وړي ته څه وړي څه وړي ویر کوم ورکه کنه دا څنګه بځیو ولا دا لږ ویني غا کو به تر دا واجا د دې یې څنګه بول دا نور دې خیر ماشه به وره وتا دی وا ولا دا دا ته چې په کار کې نو ځاتې دې چې دې پر کړه او کنه دا به کې نو دارو نو سره دو خلیز
بس ټول ملګرو ته ډېر ډېر د وسلمونه چا چې کمنټونه کړي او تھینک یو ویری مچ فار ایوری ون او ډېره ډېره مهرباني کمنټ کوونې او انشاءالله پروګرام داسې دی چې نن د ګلونو پروګرام او ګلونو ولګېدو سبا ته به د نکریزو جنګ وي امام څلور بجې چې کوم دی او بل سبا ته به چې کوم دی نو د سنډے پورې زه په 22 جولای باندې سبا 9 بجې ټیم کې چې کوم دی نیکو او د ډولۍ پروګرام وي نو په دې لایو ویډیو کې چې کوم بار مسافر دي او د چې کوم دی نو مو طرف نه انویټیشن دی او بس کسوک راتلل شي موست ویلکم چې څوک نه نشي راتلی نو بس هغو ته هم چې کوم دی ډېره ډېره مهرباني او شکریہ هغه چې کوم دی خپل کنګریچولیشن کومنٹ په شکل کې او میسج په شکل کې مو ته راستی یا هغه لپاره ډېره ډېره مهرباني شکریہ مسالہ دی بخیر کی راسا پروگرام صاحب تو رسی کوم ملګرو چې مو ته دی بار نه ټلیفونونه کړی میسجونه کړی یو ځل بیا دې کوم له هغه ته ډېر ډېر ثینک یو ویری مچ دو ملګری دی لګیا دی ټول گپ شپ لګی ان شاء الله به به بند نه کړی سره دی دی خیر سره اجازه غوړم الله حافظ او الله پامان.